لیکن مروت کی یو وار بیا ٹارگٹ کلنگ واقعات را مخیت شوی دی د شیر خان کے نامعلوم شرخو خو په خوفیا ادارے د سپیشل برانچ اہلکار باندې ڈز کړي او شهید شوی دی پولیس مطابق سپیشل برانچ اہلکار عارف الله هغه وخت نامعلومه طرح ګرو په نخ کړو کله چې هغه د کورنا ډیوټي تر روانو په سړی نورنګ تر روانو دی دوران نامعلوم موټر سایکل سورو تر هغه ګرو په اسانۍ سره پاغه باندې ډز کړي دی په مقام باندې هغه تخریری دی پیخې نه پاس پولیسو سیمه په خپل ورقه کې غسل دا او سرچ اپریشن یې شروع کړی